بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ ما یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ امپلویز ولیکلو، وخت خو بهرحال ما ورته خیال نه شو دا به زه غټ کم، ځکه چې کنونشن دا دی چې یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ چې کوم اولنی لیټر دی دا کیپیټلایز لیکو. دلته به زه راشم په دغه کې دننه به زه څه شی ولیکم، زه به ولیکم امپلوی او امپلوی کې فار ایگزامپل ما ولیکلو ای ام پی او دلته مې څه ورکړو، دلته مې 2 ورکړلو ایکول ما څه وویل چې که زه وغواړم چې زه امپلوی دا اوس یو ارې شوه که نه، دا سټیټیکلی انیشلایز کړم. ډاینامیک د ارې انیشلایزیشن مونږ وکتلو، دا کې ملټیپل تاسو مطلب دا چې ویل یوز ورکالی شو. ریکمنډډ نه چې تاسو د مطلب اکا ارې د څه شي د کلاس وي او اکا د سټرکچر وي چې تاسو یې سټیټیکلی انیشلایز کو، خو بهرحال ممکن دی چې څوک یې نه بختنه وکړي نو په کار ده چېرته کلیر وي. دلته به زه راشم ارې دپاره مونږ سره څه شی مونږ په دغه کرلی بریسز کې دننه لیکو. اوس دوه ما سره دي نو زه به یوه پیره وکم، دلته به کاما وکم او دلته به زه څه شی وکم بیا به وکم. دلته به راشم دلته به زه څه شی ولیکم امپلوی آی ډي فار ایگزامپل 101 کاما، دلته مې څه شی کړلو، دلته مې کړلو مباشر، دلته کاما او سیلري مې څه شی کړله، دلته مې سیلري کړله، لیټ چې دا یې سیلري شوله. دلته به زه راشم دلته به زه ولیکم 102 ډبل کوډ کې دننه به زه ولیکم فار ایگزامپل او دلته به دغله هم شی وکړم، دغله به سیلري ولیکم، لیټ چې دا مې وله څه شی کړه سیلري مې وله ولیکله. دا به دغه ځای کې زه بند کم. دلته اوس دا خو ما ولیکله، اوس چې زه پرنټ کوم نو زه سټیټیکلی هم پرنټ کولی شم او ډاینامیکلی هم پرنټ کولی شم. دا د کوډ پوره لیکلو نه بهتره ده چې دلته زه څه شی وکړم، دا چې کوم دلته ما سره دا ډیټیل راغلی په دغه باندې، ځکه چې سیم کار دی که نه. زه به دلته دا راواخلم کنټرول سی او دلته به راشم دلته به پیسټ کم، خو دلته به ماله ایرر په څه شي باندې راکوي، په دغه آی یو په ان باندې به راکوي. نو ان کې به زه ډایرکټ شی ولیکم، دلته به 2 ولیکم او دلته به زه تاسو ته وښیم چې په ایرې کې دننه هم تاسو ویریبل انیشلایز کولی شو. نو دا ما دغه ځای کې انیشلایز کړلو. زه به دا سیو کم، دا به ما سره څه شي، دا به زه ولیکم چې سټرکټ انډرسکور ارې او دلته به ولیکم چې سټیټیک انټ، مونږ سټیټیک انیشلایزیشن د ارې ولکو. دلته به راشم دغه ځای نه به څه شی وکړم، دا به زه کمپایل کړم، ګورو چې چېرته څه ایرر پکې شته که نشته، پکې کوم ځای کې ایرر دی. ښه دلته ای ام پی دی او دلته ای ام پی 1 دی، دا به زه ختم کړم، دلته به دا ختم کړم او دلته به دا ختم کړم. بیا به راشو، مطلب دا مین اولنی پوینټ خو دا چې په دغه خو یې ایرر وی نه کړلو، که په دغه لاین کې ایرر وای نو اول به دا لاین رانیولی وای. دلته به زه راشم دغه ځای نه کمپایل به کم، کمپایل شولو څه ایرر پکې نشته دی. دلته به راشم او دغه ځای نه به څه شی وکړم، دا به زه رن کړم. نو تاسو کتی شو ما سره څه شی وشو، هغه ډیټا چې کومه ما سټیټیکلی په غیرې کې واچله هغه ډیټا یې ما سره څه شی کړله پرنټ یې کړله. دا ملټیپل کیدی شي چې څومره مې تاسو سره وي یو ځای نه به راخلي او بیا ته ډاینامیکلی په ملټیپل سټیټمنټ هم لیکلی شي او په فار لوپ باندې موږ ډایرکټ شی وکړلو، همغه ایرې نه ویلیو راواخسته. اټ مین چې دا پیله ریکارډ په 0 انډیکس باندې سیو په دغه ایرې کې، په دغه یوزر ډیفاین ای ام پی ایرې کې، او د دویم ریکارډ یې موږ سره په څه شي باندې په 1 ایرې باندې په فرست نمبر باندې سیو. نو دغه وجې نه او که تاسو وکړو دا لاست ریکارډ دی، نو لاست ریکارډ یې موږ سره همیشه لپاره څه شی وي ان -1 وي. نو دا دوه دي چې دوه نو دا موږ د فرست نه راواخستو، او که دا د فرست نه هم سره راواخستو ځکه چې دلته ما کنډیشن څه شی لیکلی چې آی دا به څه شی وي، دا به همیشه که دلته اوس مثال دا به کله نیکسټ آیټریشن دغه بل لپسې چې کله دا کنډیشن فالزي 0 راغلو 1 راغلو چې 2 شولو په 2 باندې فال شولو نو دلته رانغلو به ډایرکټ ما سره شی شولو ریزلټ یې ودرالو. کلیر شولو درته خدا مطلب په دغه کې په دغه کې نورم تقریبا خدا چې تاسو یو خدا چې مطلب سمیسټر هم تقریبا چې راوند اباوټ ختم دی، بلې تاسو په کورس کې نشته، دا مو آسې تاسو ته ایز ایډیشنل انفارمیشن وکړل. ورنه په دغه کې نورم ډېر انټرسټینګ کارونه کیدی شي، مطلب په دغه کې سرچینګ هم کیدی شي، په دغه کې سارټینګ هم کیدی شي. بیا سرچینګ موږ سره مختلف قسمونه دي، باینري سرچ، ببل سرچ، او دغه نه علاوه موږ سره دغه کې چې کوم سارټینګ دي تقریبا 15 قسمه پکې سارټینګ کیږي. بیا په سټرکچر کې دننه هم ته سټرکچر استعمالولی شي. مثال په طور باندې ډیټ آف برث که موږ وکړو، ډیټ آف برث خو یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ دی، مطلب دا خو بلټین نه دی. که زه وغواړم چې د یو سټوډنټ ریکارډ انټرکام یا د یو امپلوي ریکارډ انټرکام او په هغه کې ما سره ډیټ راشي، نو زه به اول یو سټرکچر واخلم د ډیټ په نامه، هغه بیا په بل کې دننه یوز کړم. نو سټرکچر ودین سټرکچر هم زه استعمالولی شم. بهرحال که چېرته موقع میلاو شوله
سیکنډ سمستر کورس هم دومره نه دی نو بیا به انشاءالله چې پروګرامینګ ریلیټډ ځکه تاسو کې میکزیمم کسان داسې چې دغه به سیکنډ ایئر کې بیا پروګرامینګ وي نو ځنې شیونه به زه انشاءالله تاسو ته پاکیم چې کومې تاسو په کار راسي یا اوورال مخکې په BS کې چا زړه وراتلل نو بیرته په هغه ځای کې هم بیا انشاءالله کم ځکه چې سیکنډ سمستر کورس یې تاسو دومره نه دی په خپل ټایم نه مخکې ختمیږي دا کلیر شولو